الرحيم وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين صدق الله العظيم سورة آل عمران دریم پارا اختم آیت دی تدی رکو دا مخی رکو سر نبتوں مناسبت دا دی چی پا مخی رکو کی دا بی بی مریم فضیلت بیان شو پا دی رکو کی ہم دا بی بی مریم فضیلت ذکر کی اللہ رب العالمین بی بی مریم علیہ السلام تا جبریل علیہ السلام را علیہ کو دیتے پیغام ورکو چھ اللہ پاک تا مختار کڑی پا دنیا کی پا معشوموالی کی او دا ہر قسم ناپسندیدہ افعال و اخلاق او دا گناہنو او دا نارینو دا مسکولو نیت محفوظ کڑی پاک کڑی او پا دنیا کی او دا دنیا نبات پا آخرت کی اللہ رب العالمین تا مختار کڑی مقبول کڑی دا خپل دور پا زنانو بان جبریل علیہ السلام دا دے سر خبرے ہوئی حکیم الامت اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چہ دا فرشتو خبر چا سر کول دا صفت او خاصات نبوت ندا زکدی بی بی مریم سر فرشتے خبر اکڑی پیغمبران سر فرشتے خبر کوي دا دین متعلق دا تبلیغ دا کار متعلق او بی بی مریم سر خبر شوی دی دا جبریل علیہ السلام لیکن دا دی ذات متعلق چی دا بی بی مریم دا ذات سر تعلق ساتی بیا جبریل علیہ السلام دی تبل پیغام ورکو چی تدخ بل رب تابداری کواخ بل رب تا عاجزی کواخ بل رب تا منز او عبادت کواخ او سجدی اللہ پاک دا کوا رکو کوا دا نور رکو کون کو سر اس پدے دے کی لفظ دا سجدی پر رکو باندے مقدم دی حاشیت جلالین کی دی چھ پدغا شریعت کی سجدہ پر رکو باندے مقدم و نددی وجی وسجدی مقدم شو پورکعی باندے او دویم قول حکیم الامت اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ پخبل تفسیر کے ذکر کئی کہ بعض علماء فرمائی تھی یہودیانو پماند کی رکو نوا اغیی پماند کی رکو پریخوا نو اللہ رب العالمین جبریل السلام بی مریم ترا اولیگو چھ دیتا ہوایا چھ ترکو کوا دا نور رکو کون کو سر یعنی خلق دی پمانج کی رکو کئی تم دا رکو خیال ساتا او رکو کوا بیادی واقعی متعلق دا بی بی مریم او دا زکریہ علیہ السلام دا بی واقعی متعلق اللہ پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی چی دا دوی دا واقعین تا تمن خبر درکو پخبل دا دی واقعین خبر نبی ندی دا واقعات چرت اوری دلیوا ندی پخبل باندی دلیوا او ندی چرت لستلیوا بلکہ دا یو عادت نخلاف پخوانے خبر تا تمن پیغام درکو او دا دی واقعین بین منتخبر پدی آیت کریمہ کی رد پانا خلق باندے چاہید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دپارا صفت دا حاضر ناظر ثابت ہے نبی علیہ السلام پا ہر جے کے حاضر ناظر ندے ہر جے حاضر ناظر کے در صفت دا اللہ پاک دے نو پدی دے کہ نبی علیہ السلام تا اللہ پاک کوئی چی دا بی بی مریم اور دا زکریہ علیہ السلام دا
واقعات تا تم خبر در کہ دا وقت کی تنوی دا وقت پر نبی علیہ السلام لا پیدان او بیام اللہ پاک خبر کو دلیل دلیل کہ نبی علیہ السلام دا اللہ پیغمبر دو نبی علیہ السلام حاضر ناظر ندی کلچ نبی مریم دا کفالت وقع آگئی دی قلمون او غرزول پدغ دریاب کی چی نبی مریم کفالت بسوک پہ باغی کی دا حضرت زکریا علیہ السلام قلم پقر اندازے کے رہوت اور زکریا علیہ السلام دا بی بی مریم کفیل کو کر دے اور پرم خبر ذکر شوا چی دا بی بی مریم مور اور دا زکریا علیہ السلام بی بی دا بخبل منس کے خوین دے نو بی بی مریم دا خبل ترور خاون پا کفالت کے شوا بلکہ دا ترور پا کفالت کے شوا اللہ پاک نبی علیہ السلام تا فرمائی کہ دا زکریا علیہ السلام دا کفالت دا دی واقعین تم خبر کی او باغ وقت تا موجود تا سرنبی او کلچ نبی بی مریم جبریل علیہ السلام و فراغ تستاب بچی کی رسول انشاءاللہ پر سور مریم کی دا واقعات تفصیلت داشت نبی بی مریم پدی باندې ډېر زیات فکرمند شو چې زما بغیر خاوند د بچی څنګه کی دا خلق په ما ملامت کوي نو الله جل شانه دا غي د تسکین او د اطمینان د پاره جبرئیل علیہ السلام راولېګو او دې ته خوشخبری ورکړه چې تا ته الله پاک بچی درکې چې دا لقب مسیح وي نوم به عیسی وي او د ډېرو خو صفات او خاوند وي په دنیا کې به دا مقرب او مفوض وي په آخرت کې به مقبول الشفاعت وي او دا به د نیکانو خلق وي اور ستا بچی وي دی به په داسې وخت کې خبرې کوي چې دی به ډېر معشوق وي حال دا دی چې په دغه دوران کې ماشومان به خبرې نشي کولی بیا دی او دا دی به بوډا کېږي په دې کې اشاره ده دې خبرې ته چې عیسی علیه السلام ژوندي دي ځکه عیسی علیه السلام په سوانح کې اسمان ته ختلی دی او قیامت تر چې نږدې راکوشي 40 کاله به اسلامي حکومت قائم کړي هغې نه بعد به وفات شي عیسی علیه السلام لا بوډا نه دی دی به بوډا کېږي بیا به وفات کېږي چې کله بی مریم ته خوشخبري میلاو شو نو دی بیا جبرئیل علیه السلام ته وایي زما بچي به څنګه کېږي ما خو واده نه کړی جبرئیل علیہ السلام ته وایي چې الله پاک داسې تا ته بغیر د خاوند نه بچی درکړي او دا د الله پاک فیصله ده او ستا دې بچي ته الله پاک علم ورکړي دته الله پاک نبوت ورکړي دته معجزات ورکړي نو په دې خبر سره بی مریم ته تسلی ملو شو الله جل شانه فرمایي وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ او یادا وقت ہوئی فرشتی جبریل علیہ السلام بی مریم کا اے مریم ان اللہ اصطفاکی بے شک اللہ پاک تغور کڑی و طہرکی او اللہ پاک تپاک کڑی دمسکونو دناری نونا یاد ہر قسم خرابینا و اصطفاکی و تغور کڑی علی نساء العالمین فزنانو دفل دور باتی یا مریم قنوتی اے بی بی مریم تعاجز کوا عبادت کول رب کی دخبل رب واسجدی و تسجد کوا ورکعی مع الراکعی او ترکو کوا درکو کون کو سلام ذالک دا واقعات بی بی مریم و دا زکریا علیہ السلام من انباء الغیب لخبرنو دا غیب و ندا نوحیه الیکا چمنگی وحی کو تا تنبی علیہ السلام وما كنت لديهم او تنوي پیغمبر علیہ السلام دبی سرا اذ یلقون اقلامهم کلچدی غرز والخبر کلمنا بغبوکی ایهم یکفل مریم چکم یو قصد دی بکفالت او تربیت کی دبی مریم وما كنت لديهم او تنوي دبی سرا اذ یقتسبون کلچدی اختلاف کو بکفالت کی اذ قالت الملائکة یا دعوة چکلوی فرشتی جبریل علیہ السلام یا مریم اے بی مریم ان اللہ یبشرکی بے شک اللہ پاک تا تظہیر در گئی
بکلمت منه پجبی کلمی دخل جانب یعنی پبچی بات اسمه المسیح چداغ لقب مسیح بھی عیسی ابن مریم نم بی عیسی ابن مریم بھی مسیح دا پا عبرانی جب کی مسیحا دی پمانا دا مبارک بات او مسیح پا عربی جب کی پمانا دا دجال باندې چې د شکل ممسخشي نو مسیح دجال ته ویل شي خو دلته په معنا د مسخشي او مسیح عیسی علیه السلام ته ویل شي خو د عیسی علیه السلام د پاره په عبرانی ژبه کې په معنا د مبارک سره نو مسیح شریک لفظ خدا عیسی علیه السلام د پاره عبرانی ژبه او د دجال د پاره عربي ژبه یو ځای کې معنا مسخشي او بل ځای کې مانا بزرگ او مبارک عیسی علیہ السلام لقب مسیح پمانا دا مبارک باندې عیسی ابن مریم چې عیسی بن بیبی سوی د مریم علیہ السلام وجیها دی بمخورج دی فی الدنیا په دنیا کې والآخرت او آخرت ومن المقربین او دریبه د مقرب بندگان د الله نبی ويكلم الناس في المهد او دې خبر کې د خلق سره په ماشوال کې پزانګو کې وکهلو ومن الصالحين او د بډاګا او په بډاوال کې ومن الصالحين او دې په وید نه کانو خلقنا قالت وی بی مریم رب اے رب زما ان يكون لي ولد څنګه زما د پاره بچي پیدا شي ولم يمسسني بشر او هاذار چې ما ته نزدېکت نه کړي خاوت قال فرشتي وتوي كذلك الله دارنګ الله پاک يخلق پیدا کوي ما يشاء وسچ الله پاک کوالي اذا قضى امرا کل چ الله پاک فیصلو کی د یو کا فانما يقول له بسك الله پاک فرمای دې کارتا کن موجود چا په یکون بسر موجود شي ويعلمه الكتاب والحكمه او تعلیم ورکی الله پاک د کتاب والحکمت او د سنت او د احکامات والتورات او د تورات والانجیل او د انجیل واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين